dau pe. Nan mung raghi u folta. Au pa fol ke ba kau dada. No dada ke de chita so peja nai. Ce dada sa ta voi. Sai da. No pa dada ke da sa shizune zavrati. Ogi. Tabarge, tabarge o tau khayale ka. Au khashako. Sai da. Au tiloda de. Au da kanda mo tara wala wale ka. Au da de kandi. Au da khola ga. Da khola wala. Sai. Au wogi basang pa khau. Nu da mo khke gore che da mo sang pa khau kha. وسو دا اور وته بلو ډکی مګي خو برابر شو پس په بڑا کې او بغاړې واړې زینا شینواری لا وګینا شینواری لا وګینا پس په بڑا کې او بغاړې واړې پکور کې وږي پخې کنه او په چوله باندې نو بیا به ته خوصله بالکل نه لري کې یو ځای به هم ته نه لري کې او دا اوس داسې دي لکه کوکر کې چې د غوښه وره شو دا داسې دا وږي وپستېږي اوس خو ونه سوځي Vă
باندې دی بچی ها شنواری لا وگیرا نا ستیار شو او ستیاری شنواری لا وگیرا مامی لزبت تجارو شوید کنا سیده Se pulla ta checa, se pulla. Pre juego. Oh, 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 ये तो कोई कुकर है और ये कदम थोड़े गर्म दे यार वाले गर्म हो दावस लक्षण शिवे ले उधार पाते थे बस लग पस करो बंद था तो लगा वो लगाड़ी ते पुला ठीक ते हाँ दा बदरे पके वस वजह था खुदा مون پتی زور کی ورگی خو دیو کتا ز چرتا په خوله مخه تیز ور کنه نه کله چې سکارو شي کنه سکارا سکارو نه لک شان مخ کې بس څنګه سم مزه وکړه مزه وکړه په پرسکا تا وی وی وړو ګوري کنا یوازې به خورونه ته ناراضه پر دې وږي به نارا ماته و پر دې څنګه به نارا وړي صحیح ده چې ته وچ خشا کی خیر ده بیا راغی و دې سنا دا وږي نه راځي او که تاسو په لاته ګوري چې سه په لاته خلته راغله سه په لاته سمو درې سلور غټ کسان یو ښه پر دې چا سه به خورونه ته نارا ماته کوم پکې تاسو پوښتنه سے پلا مزے وکړه کنا او پر دی وګي بنا راوړې خوشا کینا او پر تا بیا واز نه راځي صحیح ده او پر دی وګي بم نه راماته وي پر دی وګي بم صحیح ده ته پلا خبره مو ورته چې پر دی وګي بن راماته پر دی خوشا ک بن راوړې یوازې به خپل ته نه راځي ابو زه خبر چې ولې ګرمو ये तो कम हो गया वैसे पुल्ला चुकाले कुकर वाला कुकर वाला बिशा कम हो गया तो कुकर वाला ये तो वही कुकर वाला हो गया हाँ कल अच्छे वही मगी उखरे और सख़तम शी نبیا بس کې یو ورواړو په سی پوله وو چې دا چې فصل تا یا ستا نقصان ونی تا ها ټیک تا ها وګ تو ورواړو صحیح شو نو ویړی نه مړه